السلام علیکم دوستانو زم شہزاد تاسوره رباب لالنګ ثوابی ملګرو امید لرم چې خبره خوشاله وي کر دنیا په هر ګټ کې الله خوشاله ساته او نننې ټاپک زمونږ دو زما په نوم باندې شریک ته شہزاد داد هغه شہزاد علی داد هغه فرمایش ته نو ډېر خوله فرمایش لري په میدانونو کې خلک ډېر زیات خو خی غواړي خلک وایم ډېر خلکو ته یادوم دي مور می وایل بس نه وخت تل راتله پریک ده سو به دی مړ کی هم دا دغه داغه فرمایش ته دا مونږه د آزاد بم نه غږو صحیح ده ملګرو دا مور مې ویل بس نه وخت تل راتله پریږده نو دا د هغې کړه او پیسو او سرنامه وشو دا منځ کې پکې چې ما وغږو دا پکې منتظر استاد غږولې سوپ ګردي په ماښامونو دښته چې سرپرایز ما نه ده خو بهرحال طرز ما ته یادو نو راځو دې طرف ته یو ټاک آزاد بم دو ټکونه رے یو ټک بیا سا مطلب آزاد بم یو ټک بیا گا کی دو ټکونه آزاد بم دی پردہ کی آزاد کٹا کے دی پردہ کی دو ٹکونا دی پردہ تو کو دی کیا اٹک بارہ یا اٹک بن آزاد مرمی ویل بیار تو وقت کی رہی Thank you.
ملګرو کو دا غانا ډومبه ټک اخلي مور می عمر دی کنه آزاد بمون آزاد بمنه شروع کین اوم ټک دی مور می وایل سیدا مور می وایل دوار ټک ردی کر دی دنه شروع کوی اگر آزاد بمنه شروع کوی مور می وایل مستین بیا وکری مور می سلو موشن کر دو وقت کی رہی داو شو اس پر اور پسی غگو سوک باندی مل کی سوک باندی مل کی پسی سو کی سکپ ما خامونو داسې صدقره خو ماته غتر زیات دی مطلب لارا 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 دا نشه داسې څنګه تقریبا د خسو کوم تک سدي لارا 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 داسې نشره چې گیدړم ازمری کی او جوړ دخ کسیری مرګوردار هغه طرز دی یو ورځ یو سارا ته پخکارو ته عمروان مطلب تر دې پورې دا هغه طرز شه باقي دغه نه بعد دا بیا بدل شي سیدا دا په کله کولی دا واس پسلو موشن گو گو دی پردا کې بن ازازیل بیا غپیسو اته پکې مطلب دا پکې هغه غول اوس پکې نورم پکې سبل لګي او پکې دا ولګو دا یو څه شو دا وسلو موشن ترولو
یو سټیپ شو دو سټیپا دری دا سلور سټیپ شو صحیح ده دلته یو بندو بند زیل آزاد زیل دی دا بو درې ګین لا را لا را لا را لا را لا ازا زین دې سلای لا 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 را لا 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 دا به کې پیسې بولم اوس راځور دې کړی تا ہر سڑے چلز دا کوی ہر سڑے چلز دا کوی وقت دے خراب کیا مطلب ما تے خو کڑا دا سی خاصی ہم خو ترس دی لا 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 صحیح شو سلو ٹکونه بنزل نبوالی یو دا بس شروع شي بیا وکری بیا اخ کسر نامه مرګورو بیا بیا ته دار علی نو مرګورو معذرت سره دا خبره کوم که مثال خبره ځنې وخت کې زه پکې ټک ټوک کې مخکې رستو کېږم تاسو ته پته ده چې لرننګ ورکولو لرننګ کولو لازم پکې سړی خطا کېږي انسان جده سیز دی نو بې دبي دې ماپي او دا د دغه فرمایشو دو شہزاد علی او اللہ خوشحال ساتا او ویڈیو پورا گورا اس کے کوئی ماں او چکم مر گئی نیو راضی سر چینل سبسکرائب کئی او کمیس لائک شیئر میں ہی روئی اللہ خوشحال ساتا ملاوی کو پاہندہ ویڈیو کی اللہ فامان